اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. درو جماعتي متعلق خبر ده چې سنت او مستحب رو جماعت پس پکار ده. حدیث مبارک کی دا ذکر کیږي پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې کله تاسو یو کس رو جماعت وي نو روجا په کجور سره ماته کوي. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي ځکه کجور سره روجا ماتولو کې برکت ده. کچرته کجور نوی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي تاسو په بو باندې روجا ماته کوي او بو پاکی دي. قران کریم کې الله پاک فرمایي چې موږ اسمان نه پاک او بنازلو وانزلنا من السماء ماء طهورا. الله پاک وبو ته پاک ویلي. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام هم ورته وبو ته پاک وی. نو چې کوم مومن مسلمان روجا په بو سره ماته کی کجور نوی پاکواله با الله پاک دی بنده تور کی. نو پیغمبر علیہ السلام فرمای اذا افطر احدکم فلیفطر علی تمر. چې کله کم کس تاسو نه روجا ماته وخت روجا ماته نو روجا د ماته کی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمای په کجور باندې فإنه برکۃ. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې روجا ماتول په کجوري باندې د کې برکت ده. فإن لم یجد کچره پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چا کجورا بیانمون تل نوا فلیفطر علی ماء. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي روجا د ماته کې په بو باندې فإنه طهور. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي او بو پاکی دي. دا حدیث مبارک ترمذی شریف حدیث ده. په باب د ما جاء ما یستحب علیه الافطار. په دې باب کې ذکر د معنا روجا په کجوري ماتول دا مستحب دي. بل یو حدیث مبارک کې ذکر کیږي ابو داود شریف حدیث ده. انس ابن مالک رضی الله تعالی عنہ فرمایي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يفطر على رطبات. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام با روجا کې روجا ماته د ماخام مانځنه مخ کې کو. صحابي فرمایي چې روجا ماته به مخ کې علی رطبات په یوسو رطبو لندو تازه کجورو باندې قبل یصلی مخ کې د مانځنه. فإن لم تكن رطبات. انس ابن مالک رضی الله تعالی عنہ فرمای کچرته بلندی رطب کجور نوی فعلت تمرات. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام با په تمر په وچو کجورو روجا ماتولا. فإن لم تكن. صحابی فرمای کچرته رطب او تمر کجوري دواړه نوی حسا حسوات من ماء. صحابی فرمایي پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام با ګټ واغستو سو ګټونه د اوبونه. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام با په اوبو باندې روجا ما تکړه. د کجوري مبارکي مخکې حدیث مبارک کې ذکر شو چې پکې برکت ده او په اوبو باندې روجا ماتول هغه دا چې اوبو پاکي دي. الله پاک دې بندلره د دې اوبو په برکت باندې باطن صفا کی. لکه څنګه چې اوبه ظاهر صفا کوي عمدانګي باطن هم د صفا کی. په کجوره یا په اوبو سره روجا ماتولو حکمت صدا هغه دا چې په کجوره یا اوبو سره روجا ماتول مستحب دي او نبی علیہ الصلوۃ والسلام په کجورو سره د روجو ماتولو حکم کړی. او پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دا حکم ذکر کړی چې کجوره په عربو کې یو بهترینه غذا وه او دا یو عامه پیدا کیدونکې غذا وه. غریبانانو مالدارو ټولو خوړلی شوه. نو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام د کجوري د روجه ماتي په وخت کې د خوړلو حکم وکړ.
بل د کجوري باندې روزه ماتولو کې نور حکمتونه هم فواید هم شته. ظاهر او معلومه خبره ده چې کله ماښام چې روزه بنده مسلمان ماتی په دې وخت کې معده خالی وي او په دغه وخت کې چې کم شی کم خوراک وخوړلی شي نو معده هغه په ښه طریقې سره قبلی او هضموي. نو که معدې ته خوږ شیز لاړ شي نو معده ډېر معدې ته قوت ورکوي او خاص کر دا خوږ شی قوت باصره د سترګو قوت ته پیدا ورکوي. نو بیا که کجوري پیدا نشي نو اوبو سره روزه دی روزهدار مات کی او ځکه د اوبو هم خصوصیت دا ده چې الله پاک دته طهور ویلی دي منه ډېر پاکې اوبه. نو اوبو سره روزه ماتولو کې د ظاهري او باطني پاکوالی یو قسم نیکپالي ده. نو روزه کجوري سره ماتول یا مقصد دا چې کجوره نه بیا روزه به روزه کوونکې په اوبو سره روزه ماتوي. کجوره یو خوږ شی ده. خوږ شی ډېر زیات زر طاقت ورکوي بنده ته. ځکه که خیال هم کړی چا باندې تیاره راځي نو زر ورته شربت جوړ کړي شربت ورکړي په سترګو یې تیاره راځي نو شربت ورته جوړ کړي خوږ څیز سره قوت ډېر زر راځي. او بله دا ده که تاسې خیال کوي عام ورځو کې د غرمې او د شپې او د سهار په خوراک کې خوږ خواږه څیزونه وي. خوږې چې څښل کېږي مثال خواږه څیزونه خوړل کېږي وجه څه شی چې تمامه شپه معده خالي نو چې دی خوږ څیز وخوري نو ډېر زر بدن ته طاقت راشي. ځکه د ویښې نه په خوب سره هضمه ډېره تیزه راځي. ځکه که کله یو انسان بیخي خوب ونه کړي نو د هضمه خرابېږي. ماشوم وګوره چې څومره خوب ډېر کړي همغه نه هضمې تیزه یوګی کېږي ډېر زیات. نو دا سهار کې چې خواږه خوراکونه استعمالولی شي هغه هم وجه دا ده چې خوږ څیز بدن ته طاقت ډېر زیات ورکوي. ځکه اکثر د شپې خوراک او د سهار خوراک مابین کې فاصله ډېره زیاته وي. نو چې خوږ څیز وخوړلی شي بدن ته طاقت ډېر زر ورکوي. د کجورې په خوړلو سره د روزه ماتې په وخت کې د ده ساینسي او ډاکټري طبي فواید هم شته. روژې د وجې نه انسان بدن کې قوت کمیږي. نو د روژه ماتې په وخت کې داسې یو خوراک خوړل پکار دی چې هغه قوي وي او زر هضمیږي. نو کجوره چې دا یو جامع او معتدل خوراک ده او قوي هم ده زرم هضمیږي او د انسان بدن لپاره چې په دې وخت کې څومره د اجزاو ضرورت ده د طاقتونو ضرورت ده په دې کجوره کې پرته ده. چې کوم طاقت ضرورت ده د روزهدار سړي لپاره نو هغه په دغه کجوره په دې خرما کې دغه طاقت پروت ده مکمل. نو دغه د طب دا خبره کوي. پیغمبر علیه الصلاة والسلام په هغه زمانه کې فرمایلی دي چې روزه ماتې په وخت کې تاسو خرما کجوره خورئ. دویم طبي لحاظ سره دا چې چا په وجود کې د وینې کمی وي نو د روزه ماتې په وخت کې دته د فولاد زیات ضرورت وي او فولاد په خرما کجوره کې قدرتی طور سره دا موجود ده. نو لہذا چې کم سړی په روزه ماته کې خرما کجوره وخوري روزه پې ماته کی نو دا ضرورت د فولادو د وینې د کمی هغه پوره شي. اون دې وجه نه چې چا وینه کې کمی وي هغه کجوري خوري نو بدن ته د وینه زیاتیږي وینه طاقت ورکوي. دریم طبي ډاکټري فایده دا چې په ګرمۍ کې خلکو ته د روزه ماتې په وجه سره ډېره زیاته تنده ولګي. روزه دار سړی په روزه ماتې وخت کې یخې اوبه وڅښلې نو په ګرمۍ سره خو تنده لګېدلې نو دې ځای په دې یخو اوبو څښلو کې خطره دا ده چې دې معده بیا ګیس پیدا کوي تبخیر معده جوړیږي جگر کې پړسوب مرضونه پیدا کیږي. نو کچېرې دا روزه په دې خرما کجوري سره ماته کی نو بیا ورپسې اوبه وڅښي نو دغه ضررونه دا معده به محفوظ پاتې شي. ډاکټران هم دا وایي
کچېرې د یخ اوبه ډېرې زیاتې وڅښي نو معدې پړسوب به ورته ولګي، همدارنګې د جګر پړسوب به هم ورته ولګي. نو چې دی مقصد دا چې کجوره وخوري او که اوبه ورپسې وڅښي نو بیا هغه پړسوب د معدې د جګر به نه پیدا کوي. څلورمه فایده طبي دا ښودل چې بعضې خلک په وجود کې خشکي وي او کجوره خرما چې دا یو معتدله شی ده، نو چې روژه ماته کې سړی کجوره وخوري نه خشکي معتدله شي. ځکه کجوره خو ګرمه ده، خشکي چې ختمیږي هغه په څه سره ختمیږي؟ په ګرمایش سره ختمیږي. نو چې کوم مقصد دا چې ګرمایش د کې ده هغه په دې کجورې سره هغه ختم شي نو دته نقصان نه ورکوي. د کجورې نورې فایدې ذکر کړي دي چې په دې سره د انسان هډوکې مضبوطي. کجورې سره کجوره چې څوک عام خوراک هم د کجورې کوي، دې سره هډوکې کمزوري ختمیږي. کم ماشوم چې مثال په طور هډوکې کمزوري کجورې په خورا هډوکې به مضبوط راځي. همدارنګې دماغ ته هم مقصد صحت ورکوي، ذهن پې تیزي. نو چې ذهن تیزوالی شی ته په روژه ماتي کې هغه کې نو که ذهن کې کم کمزوري هغه هم واپس کوي. همدارنګې شوګر کنټرول کوي. د انسان بدن شوګر خواږو لره ضرورت لري، نو چې روژه ماتي په وخت کې مقصد دا چې کجوره وخوړلی شي که مطلب نو شوګر څه کې کنټرول کړي. ولې چې چا شوګر ختم شي ګوره هغه د بېهوشه کېږي شوګر والا بیمار. همدارنګې سرمنې ته بهتروالی ورکړي. سرمنې صحت هم کجورې کې ډېر زیات ده او نارینهو ته طاقت هم زیاتوي. او کوم چې زنانه کجورې همیشه خوري نو د دې دا ماشوم پیدایش په خپل وخت به الله پاک کوي. کجورې کې دا طاقت پروت ده چې کومه زنانه حمل په وخت کې کجورې ډېرې زیات خوري، ماشوم بیا په خپل ټیم په خپل هغه باندې په اسانه طریقه پیدا کېږي. همدارنګې کجورې چې کوم هډوکي د بنده مات شي هغه نه پس کجورې خوړل هغه ته پیدا ورکوي. او د صحابه کرام په وخت کې یو قسم شربت هغه کېده، هغه ته به نبیذ التمر ویلي. نو کجورې به اوبو کې واچولې، هغه شربت به بیا څښل کېده. نو دا د وینې کمېدو لپاره پیدا ورکوي، صحت ته پیدا ورکوي. نو کجوره خوړل دا ډېر پیدامند ده. نو خصوص بالخصوص روژه ماتي په وخت کې فایدې هم ده او مقصد دا چې سنت عمل هم ده.